سلام او درناوی تاسو د سولې په درشل کې استیز مریلا یاباسینیم په دوها کې د امریکا او د طالب اساس ترمنځ تودې خبرې روانې دي او تربل هر وخت ډېرې وغځېدې خو په کابل کې حکومت او په عین حالت کې ځینو نورو سیاسي ټکټونو وار لمخه ټاکنیز کمپاینونه پیل کړي دي په دې ترڅ کې هر یو لوری یو پر بل باندې سر له همدا اوسه د ټاکنیزې فضا رنګ خپروي او په یو بل باندې تورونه لګوي او ځینې داسې کلمات هم کاروي چې افغانستان خلک ورسره اوس آشنا شوي دي خو اساسي مسله دا ده چې په دوحه کې څه روان دي د پټو دروازو تر شا پر کومو داسې مواردو ډېر اوږد بحث روان دی او دغه پروسه یې لا پیچلې کړې ده چې ډېری موارد یې تر اوسه هم ناڅرګند دي او له امله یې هم اندېښنې او ابهامات رامنځته شوي دي تر دې مخکې چې په نورو مواردو تم شو په دې هکله جزئیات په دې رپورټ کې وګورئ د مزاری درويشتم تلین اون مندل شو د مراسمو ته ګڼ چارواکي او پخواني حکومتي مامورین ورغلي وو د مراسمو سیاسي بڼه خپله کړه حامد کرزی وای د سولې تامین لپاره ایلې راټوکېدلې دي او باید دا فرصت له لاسه ونه وځي یک لحظه مو غفلت کړیم درې بار امیدوار استیم کې مذاکرات کې در آینده در پیشروی داریم و در مملکت قطر در پایتخت دوهیشان برگزار میشه با ترتیبات بسیار عالی و خوب همه مردم افغانستان از طریق نمایندگی درست و کامل به اونجا رفته باشیم د ملي امنیت شورا پخوانی سلاحکار وای ارزښتونه او لاسته راوړنې باید د سولې بهیر قربانی نشي از مذاکرات دولت ایالات متحده امریکا و طالبان حمایت کرده ولی اصرار میکنه که رای اصلی رسیدن به صلح مذاکرات همه شمول بین الافغانی است با آمدن صلح و صلح که ما افغان ها ما مردم افغانستان صاحب حقیقی مذاکره باشیم با صلح دوامدار به کشور ما می انجامد و متضمن و تأمین کننده آینده روشن و مترقی ما میشه خو اجرای رئیس وی خلق او حکومت عادلانه صلح غواړي مسئولیت جنگ با عهده کسایی است که اصرار به ادامه جنگ دارند زمینه مساعد شده برای گفتگو آماده به گفتگوی فراگیر نیستند ان شاء الله مساعد خود اوانونو او توغندزو بریدونو مراسم گډوډ کړل او دړبل پای ته رسیدل په همدې مسأله تمکیږو دا چې په هیواد کې دننه لکه غډول چې پخوانی ولسمشر حامد کرزی ورته اشاره کوي په همدې مارچ میاشت کې چې مخکې یادونه شوې وه د بین الافغاني خبرو اترو د لړۍ په هکله څرګندونې موجودې دي چې طالبانو هم پرې تفاهم کړی دی خو د حکومت نقش پکې څرګند نه دی بیا هخوا دوحا کې راسره په سټوډیو کې همدا شیبه د سیاسي چارو فعال جاوید فیصل او د پوهنتون استاد اسدالله وحیدی موجود دي تاسو ورته ډیر ښه راغلاست ویم ډیره زیاتونه کوو چې زموږ بل منلې وحیدی صاحب د کابل رنګ او د دوحې رنګ څومره سره لري دي او څه بیانوي واقعا د افغانستان د سولې په تړاو په دوحه کې د افغانستان د برخلیک په تړاو د افغانستان د سولې په تړاو د طالبان او امریکا ترمنځ د جوړجاړي په تړاو د امریکا او پاکستان د جوړجاړي په تړاو د سیمې او د امریکا د جوړجاړي په تړاو بحث روان دی په کابل کې حکومت په ویره کې دی په تشویش کې دی نه خبره دی له معلوماتو لرې دی له مسایلو لرې دی سیاسیون یو طرف ته غواړي د دریزونو په نیولو سره په راتلونکي کې برخه ولري له بله طرفه دې ته هم په تمه دي چې که ټاکنې نه کېږي که سوله نه کېږي که دا خبرې پرمختګ نه کوي څنګه دلته بیا په ټاکنو کې بری خپلولی شي دغسې یو حالت دی دلته مګر له شک پرته اصلي لوبه په دوحه کې روانه ده اصلي معامله په دوحه کې روانه ده سیوری دلته دی د سیوری کې ځینې ناارامه دي ځینې هیله مند دي ځینې خوشحاله دي ځینې ناهیلي دي یعنی اصلی اړخ هلته دی اصلی بحثلته روان دی د دوحې دا ناسته ډېره اوږده شوه تقریبا دوه اونۍ د دوه اونیو په ترڅ کې څه هلته روان دي په کوم مسایلو توافق ته نږدې شوي خلک زما چې څومره معلومات دي هماغه دوه مسایل دي البته دواړه مسایل جزئیات لري لومړی د بهرنیو ځواکونو د وتلو مسله ده په لومړیو دوو ورځو کې توافق وشو چې ټول امریکایي ځواکونه به په یو کال کې له افغانستان څخه وځي خو په بدل کې له طالبانو وغوښتل شول چې اوربند وکړي او له افغان حکومت سره خبرو ته حاضر شي طالبانو د دې مسالې لپاره دوی ورځې وخت وغوښت چې هغه وقفه پکې راغله او د شنبې په ورځې بیرته امریکایانو ته وویل چې موږ د تاسو د وتلو له اعلان سره سم د اوربند اعلان کوو خو له حکومت سره خبرې نه کوو
په دې ډول دې مسله کې ستونزه پیدا شوه. دویم بحث دا چې د افغانستان خاوره به د امریکا او د امریکا د متحدینو پر ضد نه کارول کیږي. په دې خبرو کې امریکایانو ویل چې موږ طالبان وایي چې موږ تاسو ته تضمین درکوو چې دا کار به نه کیږي. امریکایان وایي چې موږ په تضمین پسې نه ګرځو، که وکارول شي څه به کیږي، که وکارول شي موږ به عملیات کوو، ځمکني او هوایي عملیات به کوو، او د ځمکني او هوایي عملیاتو لپاره بیرته موږ ته دا ډېر ضرورت دی. لکه هماغه لومړنۍ پرېکړه چې یو کال کې کړې وه، هغه مسئلې ته یو بل ډول راګرځي او هغه نقص کوي، وایي چې موږ باید افغانستان کې حضور ولرو، داسې حضور چې بیا دغه ډول ګواښونو ته ځواب وایو. د خبرو د اوږدېدو تر ټولو ستر علت دا دی چې امریکایان لا هم ټینګار کوي چې دوی باید په افغانستان کې اډه ولري، او دغه اډه به دغه څه د دوی په وینا دغه څه لپاره کاروي چې که ګواښ د افغانستان له خاورې امریکا ته متوجه کیږي، دغه ګواښ ته به له دې اډې ځواب نه اوږدېږي. دا مسله ولې یعنی طالبان ټاکنی شوي په خپل تصمیم کې که څنګه؟ ځکه هغوی خو وایي تر څو یو بهرنی سرتیری هم وي موږ طالبانو بس همدا دی خپله وروستۍ اعلامیه کې د طالبانو بس همدا دی. خو تاسو پوهیږئ چې یو خو دا ډیپلوماتیک خبرې دي، او یو دا دی لکه دوه کسان کې نه ډېر زر یو مسله یو طرفه کوي. امریکانو په لومړۍ دوه ورځو کې خبر په همدې کوله چې ځواکونه به وځي، څنګه به وځي، دوه ورځې په دې تېرې شوې. توافق یې وکړ مګر یا فیصله نهایي شوه، البته لاسلیک رسمي توافق نه مې هدف نه دی، یعنې دا مسله په شفاهي لحاظ دوی پرې هوکړه وکړه. مګر په وروستیو ورځو کې دې مسالې ته له بلې زاویې راګرځي. اوس وایي چې که افغانستان خاوره د امریکا پر ضد کارول کېږي، امریکا به د ځمکنیو هوایي عملیاتو حق لري، د طالبانو سره به یا د راتلونکي حکومت سره به د ګډ ځواب حق لري، که به د افغانستان حکومت راتلونکي حکومت دې ته ځواب وایي. د طالبانو بحث دا دی چې که افغانستان کې به راتلونکي حکومت یو مسؤول او واکمن حکومت وي، داسې به نه وي لکه اوسنی چې د افغانستان په یوه برخه واکمن وي، په ټول افغانستان به واکمن وي. هر چېرته چې پېښه کېږي حکومت به عکس العمل ښیي، هغه کسان چې د تاسو پر ضد د افغانستان خاوره کارولې هغه به نیسي، محاکمه کوي به یا، او که تاسو سره د بندیانو د تبادلې یا د مجرمینو د تبادلې تړون درلود تبادله کیږي. دغه ټولې څرګندونې چې تاسو ورته اشاره کوئ تر دې حده پورې راڅرګند شوي، سړي ته داسې ګمان او حدس ورکړي چې ګویا نو په رهبري کې به طالبان وي، ځکه طالبان وایي تضمین درکوو، طالبان وایي ډاډ درکوو چې داسې دا هغه وخت شونې دي چې د حکومت په حیث د طالبانو د تحریک مسله موجوده وي. یو شی چې ډېر روښانه دي، طالبان د خبرو ته د یو داسې په داسې وخت کې داخلیږي چې په نظامي لحاظ دوی د بری په حالت کې دي، یا که وایي بشپړ بری ونه وایي برلاسي دي. نو چې کله برلاسي حالت کې خبرو ته داخلیږي، طبیعي ده چې هغه انداز چې طالبان وګوري فاتحانه انداز دی چې دوی څه ډول چې دوی ښیي چې په واقعیت کې څه دی دا بیل باس، مګر دوی چې څه ډول ښیي دا فاتحانه انداز دی. او له شک پرته چې په راتلونکي حکومت کې که طالبان بشپړ ډول واکمن نه وي، دوی به اصلي تصمیم نیونکي په حکومت کې وي. البته نور اړخونه به هم رول ولري، پکې برخه به ولري، مګر په راتلونکي کې دوی له شک پرته حکومت د دوی پر محور راڅرخي. په څنډو کې به نور کسان هم بحث کوو چې انتقالي حکومت او د راتلونکي نظام څرنګوالی شي له خلکو سره پاک لاندېښنې دي. فیصل صاحب، په ټوله کې د کابل او د دوحې په هکله د ښاغلي وحیدي نظریات تاسې واورېدل، وایي چې فضا بالکل دې خواته بل ډول راڅرخي، اخوا د سولې بحث اوس حکومت نه دی چې باید پر مخ یوسي، په داسې حال کې چې تر اوسه پورې څرک هم نه لیدل کېږي د موقت حکومت په هکله اندېښنې موجودې دي. په لومړي سر کې همدا راته ووایي چې ستاسو لیدلوری بیا په دې موضوع باندې څه دی، حکومت ته کوم آپشن پاتې؟ ډېر مننه. زه فکر کوم د کابل او د دوحې فضاوې کاملا سره متفاوتې دي. په دوحه کې بحث دا دی چې د افغانستان د سولې په ارتباط باید تصامیم ونیول سي، او داسې تصامیم چې په هغه کې زموږ ټول مشکلات حل سي. ولې په کابل کې متاسفانه چې هماغه کسان چې غواړي په دوحه کې خبرې وکړي راځي او بریدونه کوي، او د بریدو بهانه یې دا وي همیشه چې موږ د امریکا خلاف په افغانستان کې جنګیږو، دا جهاد دی. ولې دلته خو نه امریکایي و نه بل څوک و، له بده مرغه دلته مسؤلیت تر اوسه طالبان نه دی اخیستی، داعش واخیستی، بده ډلې واخیستی، خو ټول هغه ډلې دي چې هغه تروریستي دي. د افغانستان دوحه کې طالبان د امریکا سره په خبرو بوخت دي، داعش نه. موږ په ډېرو ساحو کې وینو چې هغوی په افغانستان کې د داعش سره همکاري کوي، دوی په ډېرو ساحو کې د حکومت پر ضد باندې په ګډه باندې کار کوي، او د طالبانو څخه هم په دوحه کې د همدې تضمین اخیستل کېږي چې دوی به د داعش سره همکاري نه کوي.
د القاعده سره بیا نه کوي، داعش سره بیا نه کوي. دوه مشخصې ډلې ورته ویل شوي دي، هغو ته نه حقاني ویل شوي دي، نه هغوی ته نورې ډلې ویل کېږي چې دغه د افغانستان د خلکو په خلاف دي. بل بحث دا دی چې زما له نظره څخه د یو افغان په توګه چې زه ورته ګورم او په دې وطن کې ژوند کوو، واقعیتونه راته معلومیږي. د بهرنیو ځواکونو د حضور مسله په افغانستان کې، په افغانستان کې د افغانانو سره د هغوی همکاري او ګډ کار د یو امنیتي تړون پر اساس باندې رامنځته سوي، تضمین سوي دي چې هغه د افغانستان اوسني حکومت کړی دی. هغه تړون او لوی جرګې د افغانستان هغه تایید کړی دی، خلکو یې غوښتنه کړې ده چې دا باید امضا سي. امریکا د کومو اصولو له مخې او طالب د کومو اصولو او مسؤلیتونو له مخې راځي پر همدې مسله باندې له یو بل سره غږېږي. دا مسله که نن خلاصېږي که سبا خلاصېږي د افغانستان له حکومت خو اوس دا اساسي پوښتنه ده. اجازه راکړئ فیصل صاحب، غواړم دلته دغه مسله ډېره مهمه ده، مطرح شي او تمرکز هم پې وکړو. طالبان دا وایي چې نظام باید بدلون ومومي. امریکا تړون کړی له حکومت سره، یعنی د افغانستان له دولت سره یې تړون کړی او په هغې تړون کې دا موارد مشخص دي. د حکومت عمر کم پاتې د اوسني د حمل په 1.5 باید پای ته ورسیږي د قانون له مخې. نو دلته ډیر په دې باور دي که چیرې دې مورد ته هم ورځي چې احتمالا دوه کاله په هغې کې د وتلو مسله ده د طرفینو لخوا، د امریکا متحده ایالات او د افغانستان دولت، نو بیرته دلته یو آپشن راځي موقت حکومت جوړېده او بیا نهایي حکومت چې په هغې کې به باید تصمیم ونیول شي. دغه مسله څومره د تمکین او تمرکز وړ ده ستاسو لپاره؟ ځکه اوسنی حکومت خو بیا نو صحنه کې ډیر نه دی، وخت ډیر کم لرو. بحث یوازې د حکومت هم نه دی، بحث د افغانستان دی. طالب د افغانستان نمایندګي نه کوي په دې بحث کې. طالب د افغانستان نماینده نه پرون وو، نه نن دی او نه به سبا وي. ولې په دا موږ منو چې طالب باید د افغانستان په آینده کې شریک سي. طالب د افغانستان په سبا کې شریک سي. ولې طالب د افغانستان د سبا یو داسې شریک چې په هغه کې د افغانستان ګټې تضمین وي. که بحث کېږي د افغانستان پر آینده باندې، د افغانستان پر راتلونکي حکومت باندې، هغه دې له افغانانو سره وسي. دغه کسان چې نن په حکومت کې دي، د حکومت مسؤولین، هر څوک چې د افغانستان د خلکو اراده ورسره ده، هغه کسان چې پرون په حکومت کې وه، هغوی ځي نن بحث کوي. هغوی کولی شي چې له ځانه څخه نمایندګي وکړي. تاسو یادونه کوئ فیصل صاحب چې طالبانو ته هرکلی وایي د یو افغان په توګه چې په حکومت کې شامل یا شریک شي. د محمد محقق د ګوند په څیر، د خلیلي د ګوند په څیر، د حکمتیار د ګوند په څیر او نور و هغو وو احزابو په څیر چې په حکومت کې و، طالب هم باید همدغسې یو ساختار ته راشي او همدومره شراکت ولري که څنګه؟ طالب چې هر څومره شراکت غواړي ولري په افغانستان کې هر ډول ژوند وکړي. اول په سوله کې طالب لپاره لومړی امتیاز دا دی چې طالب په سیاسي پروسه کې شریک کېدلی شي. تر هغه مهم امتیاز دا دی چې طالب زما استا غوندې په دې وطن کې هغه ټولې ازادۍ درلودلی شي چې زه ورته یې لرو په دې وطن کې. دا امتیاز دی که غواړي بحث وکړي، که غواړي ځان کاندید کړي، که غواړي په قدرت کې شریک شي، او که غواړي چې له یوه سیاسي ائتلاف سره یو ځای شي، د هغوی سره بحث وکړي چې ملاتړ مو کوو په ټاکنو کې، کله چې ټاکنې ګټل کېږي، بحث ګټل کېږي، هغه د سوله ییزې لارې او که دې فکرې ته یو خیالي فکرې وویل شي. ځکه ویدي صاحب په خپلو خبرو کې یادونه وکړه چې طالبانو سره ډېر غټ مسایل څرګندېږي. تاسو ته به ترهګرو ته ځای نه ورکوي، تضمین مسله ده، مونګاډه په کار ده او نور ډېر مسایل چې یو نظام یې کوي، یو نظام په شکل پرول کې مطرح کوي. دا د امریکا بحث دی، د امریکا ګټې په هغه کې دي خو طرف طالبان دي. طرف طالب دی. دلته افغانستان حکومت، د افغانستان خلک یو بل طرف دی چې هغه لپاره نه غورځول کېږي. د افغانستان حکومت یو مشروع حکومت دی. دلته افغانستان د یو سټیټ په توګه مطرح دی چې دنیا دلته پیژني. د طالب سره هیڅوک په نړیواله کچه باندې رسمي ډیپلوماټیک اړیکه نه لري. طالب خپله امریکایانو هغوی ته تروریستان وایي. تاسو د امریکې د ملي امنیت مشاور خبرې واورئ، د امریکې د بهرنیو چارو د وزیر وینا هم اورېدلې. مینان خپله که موږ د امریکا بحث هم پسې داخلېږو، د یوه تروریستي ګروپ سره د امریکا خبرې خپله د امریکا د اصول خلاف کار دی. یو شی نه دی چې په هغه بحث کې امریکا کې هم حکومت طرف. خو جالبه دا ده چې دا کیږي، روانې دي، بل بحث قضیه روانه ده که قرار دا وایي چې د طالب سره د افغانستان راتلونکي مکمله تصفیه سي. پرون څه ضرورت و چې دا بحث دا دونه مړي، دا دونه قتلونه، دا دونه خرابۍ د څه لپاره وي؟ بحث دا دی چې افغانستان یو متفاوت افغانستان دی. که د سولې خبرې په هغه کې کېږي او طالب هغه ته راځي، خدای دې راولي، بیا ما هم طالب په دې وطن کې حق لري، د دې وطن دی، بالاخره دا یې کور دی. تر ابده د پاکستان په اثرات کې په کوټه او په اسلام آباد او پېښور کې نه سي پاتې کېدلی، او نه هم تر ابده باید پر مسکو او پر تهران او پر دوها باندې وګرځېږي. افغانستان نور هم مجبوره کې چې داسې ته نورې پورې ورسېږي. بحث دی چې افغانستان ته باید راسي، اما په څه شي باندې راتګ یې باید د افغانستان د ښېرازۍ سبب سي. دې سبب نه سي چې بالاخره دا بیا نو اوږد بحث ته اړتیا لري. اوس راځو تر دې ځایه به پیل کړو، نورو ګامونو ته به ورشو. ویدي صاحب، چې
راتلونکي نظام به څنګه ښکاري؟ یعنی څه ډول به وي؟ طالب به وي هلته؟ د طالب مخالفه ډله نن دا د تلینو د مزاري چې طالبانو وژلی هاخوا ته د ځینو په باور هغه چې دوی مشهور کړی شمالي ټلواله په نظام کې حضور لري، د طالبانو تضاد، انتحاري حملو مخینه په دوحه کې د هغوی مشرتابه او د هغوی نه غټې غټې خبرې او ستاسو په وینا ټریبیون د هغوی په لاس کې، څه ډول یو نظام به وي؟ په دې هکله ستاسو لیدلوری څه دی؟ تاسو ته څه ښکاري؟ لومړی خو دا سیاسیون دا بیا دغه سیاسیون چې موږ یې لرو دا خو د ارزښتو باس نه لري ډېر زیات. دوی خو د شخصي ګټو باس دی، د دوی د قدرت باس دی، په هر حال دوی معامله کولی شي، له هر چا سره یې کولی شي او کړی هم د تاریخ حتی طالب سره. زه فکر کوم چې که طالبان دوی ته لږ امتیاز هم ورکړي، حتی ځینو ته یې فقط یوازې دا ډاډ ورکړي چې حساب نه درسره کوو، د پیسې چې لرئ د غلاوی چې کړي د دې حساب نه درسره کوو، دوی به ډېر زیات خوشحاله وي، ډېر زیات به فخر کوي. د اوس چې په دوی حکومت کې دي دا کسان، دوی په هغه اندازه جنایتونه کړي چې بشریت یې په یادولو شرمېږي، یو د یو بل په مقابل کې کړي. یعنی که تاسو د وحدت او د جمعیت، که تاسو د حزب اسلامي او د جمعیت، که تاسو د استاد صیاب د ګوند او د وحدت دا جنګونه وګورئ، دا بشري جنایتونه وګورئ، یعنی انسان په یادولو شرمېږي، مګر دوی دواړه یو بل څنګ کې ناستې ډېر خواږه دي سره. حتی طالبان خو په جګړه کې، یعنی صحیح ده طالبان ډېر زیات په جګړه کې شدید دي، تیز دي، ډېر زیات خلک وژني، مګر سرې کرښې لري، ناموسی مسائل کې سرې کرښې لري، دا کار نه کوي. اوس راځو نظام په هکله ستاسو لیدلوری، یعنی یو تصویر مو ذهن ته راځي، ځکه نظامونه که تقسیم شي شاهي نظام دی چې بالاخره دا خو امکان نه لري، ډیموکراسي ده چې اوس ورسره مخامخ یو، ځینې نور نظامونه موږ تجربه کړي دي. ملک التوافی هلته یو انتخاب و کله ناکله په تاریخ کې، حتی په افغانستان کې. خو دا پوښتنه جدي ده که چیرې د سولې تفاهم رامنځته کېږي احتمالا موږ ورځو په افغانستان کې یو نوی نظام ته بنسټ ږدو، ځکه طالبان خو ډیموکراسي ته تقریبا کفریه نظام وایي، نو بیا به دغه راتلونکی نظام وي څنګه؟ پر څه به تفاهم وشي؟ لومړی خو له شک پرته موږ په دې حالت کې نه پاتې کېږو، د یو چې دا ډېره واضح او روښانه مسله ده چې دغه حالت نه دی. خو دا هم روښانه ده چې د طالبانو حکومت ته نه ورګرځو، د دې په منځ کې یو حالت به وي. یعنی خود څه به وي اوس؟ دا یو څه نوم لري، څه ورته وایي؟ ځینو ورته ویلي د افغانستان اسلامي ملي حکومت د بېلګې په توګه، خو ډېر سنس نه ورکي، یعنی ډېر حس نه ورکي. چې د نامه بحث ډېر زیات مطرح نه دی، کېدای شي نوم یې د جمهوریت وي، کېدای شي شاهي نظام وي. البته طالبان جمهوریت ډېر نه مني، نه حاضرېږي، حکومت دې خواته امارت ته نه حاضرېږي، منځ کې کېدای شي یو شاهي نظام ته ورته شی راوځي. اسلامي امارت که څنګه نه نه په دې اکله ستاسې لنډ زه دا وایم، یعنی طالبان جمهوریت منل ته نه تیارېږي، دې خواته امارت منل ته نه تیارېږي، په منځ کې به یو شی وي چې کېدای شي شاهي نظام باس رامنځته شي. او دا اوس ما معلومات دي چې حتی په دې بحث کېږي چې که یو دغسې شاهي نظام وي چې د پارلمان ولې لکه ډیموکراسۍ په لسیزه کې دا بحثونه شته په سیاسي که شاهي شو نو بیا خو به دلته یو نفر مشخص وي، نو دا بیا به وي، مګر په سمبولیک لحاظ به دلته لومړی وزیر وي، لکه په ډیموکراسۍ لسیزه کې چې موږ درلو دې ته ورته مسایل. په هر حال دا مهم بحث نه دی چې د نظام نوم بد شوی، مګر اوسني مسایل نه پاتې کېږي، همدې ځای نورو مسایلو ته راګرځو. لنډ ځواب په عینې مسله باندې ستاسو هم غواړو. فیصل صاحب، څه ډول نظام ګورئ؟ د هغو شیانو په ارتباط خبرې کوو چې باید اوس پرې ونه غږېږو. تر اوسه پورې ډېر په واضح ډول امریکایانو هم ویلي وای، تر هغو چې په ټولو لنډ یعنې که چېرته موږ په افغانستان کې فیصل صاحب تاسو اجازه راکړئ، ډېر لنډ غواړم یو تحصیل لپاره درشم، د دې لپاره چې په افغانستان کې حداقل یو تصور واوسي. ښه، طالبان د سولې لپاره منل، تاسو ویلې هرکلی کوو، نو بیا په کوم ډول نظام کې اوس دا اساسي پوښتنه ده؟ آیا په دې باندې دوحه کې بحث شوی؟ په دې کې ټوله په افغانستان کې یو تفکر موجود دی؟ دا هیڅ توافق نه دی سوی چې هغه د سل فیصد کانکریټ وي او هغه د تغییر وړ نه وي. او خپله خلیلزاده هم وویل چې تر هغو چې پر ټولو شیانو توافق نه وي سوی، په هیڅ توافق نه دی سوی. که پر دوو مسلو توافق کېږي، په دې معنا ده چې نور ته باید پرمختګ وسي. که پر نورو توافق ونه سي، دوې مسلې هم د اعتبار وړ نه دي. بل بحث دا دی چې موږ دلته یو بحث واضح کړی دی، طالبان هم په قطر کې هیڅ وخت هغوی پر اسلامي امارت باندې اصلا بحث نه دی کړی، تمرکز نه دی پر سوی، نه امریکایانو یادونه کړې ده، نه افغانستان اسلامي امارت غواړي، نه یې طالب غواړي، نه یې سیمه غواړي، نه یې نړۍ غواړي. دا بحث کاملا منتفی دی. بل بحث دا دی چې موږ دپاره د افغانستان اسلامي جمهوریت
هغه کسان چې طالبانو سره په مسکو کې مخکښنستل هغه کسان چې پرونې کتل نن یې ګوري سبا یې ګوري د ټولو لپاره د افغانستان اسلامي جمهوریت سره کار شته موږ همیشه ویل طالب موږ غواړو خدای دې راولي اما اسلامي جمهوریت جمهوریت دی زموږ ملي یوالی هغه هیڅ ته بحث ور نه دی ولی او پاساسي قانون کې اجازه راکې پاساسي قانون کې تغییر د بیان د ازادۍ حدود کې هم نوی که سوال داسې مطرح شي چې یعنی تاسې څوک افغان ولس حکومت ټوله کې ځکه تاسو سره څوک نن په خبرو بوخت نه دي نو تاسو څوک یاستئ چې تاسو فرمایش ورکوئ چې موږ څه ډول غواړو نن د دوی بحث روان د دوی بحث هغه وخت نتیجه ورکوي چې بالاخره زموږ بحث نتیجه ورکوي د امریکا او د طالب بحث تر هغو نتیجه نه ورکوي چې طالب د افغانستان د ملت سره کښېنني طالب د افغانستان ملت قبول نه کی د جنایتو بحث کوي تر ټولو زیات جنایت طالب کړی دی د افغانستان ملت دا لوی لري چې لکه نور چې قبول کړل دوی هم قبول کړي خدای دې راولي زموږ د پاره تر نور ډیرو بحثونو مهم بحث دی چې والله مخه وایي صاحب موسکی کیږي ځینې مسائل دي زه پوهیږم دوی هم غواړي پام دې مسلې وایي یعنی دلته په افغانستان کې مدني ټولنې په اصطلاح خپل یو فرمایش لري چې موږ ته دا سرې کرښې دي دا باید ونشي د ښځو ټولنې بیا راپورته شي هغوی د ښځو حقونه حکومت وایي موږ مشري کوو د دې خبرو فیصل صاحب هم وایي د افغان ولس د یوه غړي په توګه باندې دوی هم وایي چې موږ ته اسلامي جمهوریت تر ټولو سره کرښه ده باید هغوی هم دا اوس واقعا دغه اړخونه ټول مهم دي یعنی د دوی څوک اوري ستاسو سرې کرښې څه دي څوک شته اورېدو ته دوی دا یا په حق ده یا ناحق ده بل بس یو ده چې څوک تصمیم نیونکی دي زور دي چې زه فکر کوم زور تصمیم نیونکی دی څوک زور لري څوک قدرت لري څوک معامله کولی شي معاملې کسان دوی نه دي زور څوک لري نه څوک لګیا دي طالبانو سره د امریکایانو سره په خبرو کې امریکا طالب ته وایي ترهګر یې د نړۍ تر ټولو ستر زبرځواک راځي له یوې ډلې سره کښېني معنا خو دا ده چې زور لرم چې راسره کښېني چې زور ونه لرم ولې راسره کښېني پس کله که زور ته اخیری تصمیم پاتې شي فیصل صاحب او طالبان تاسې زورمند منئ چې باید په زور اوس بالاخره تصمیم ونیول شي امریکا په زور راغله طالبان په زور وجنګېد په زور باید تصمیم ونیول شي که طالب په زور کولی سوی چې افغانستان وګټي په ولس کاله کې به یې ګټلی سوی او که امریکا په زور کولی سوی چې افغانستان وګټي په ولس کاله کې به طالب خلاف جګړه ګټلی ولس کاله وروسته حد اقل یوه دایه ثابته شوه چې اوس امریکا سره مخامخ خبرو باندې ناست خب د اول وخت غوښتنه وه امریکایان بې له هغه د افغانستان څخه وځي موږ تر اباده نه غواړو امریکایان وځي که طالب که په جنګ باندې امریکا یې ایستلی سوی یا تاثیر کوه ولس کاله به ایستلی امریکا نور یې دلته هغه هدف چې وه هغه نور نه لري امریکا د افغانستان څخه وځي د رئیس جمهور یې غوښتنه وه هغه یې د خلکو سره وعده وه څومره فکر کوئ چې د یو انتقالي حکومت مسله به ډېره جدي او عملي رامنځته شي لنډ ځواب راکړئ که موږ تر هغه ځایه پورې ورسېږو پرمختګ وکړي خبرې او دا بالاخره زموږ ټول مشکل را حل کې حل دی ولې زه فکر نه کوم چې یا دې پر طالب دونه باید اعتماد وسي یا دې پر پاکستان وسي امریکایان زموږ په کیسه کې نه دي نه نن په کیسه کې ونه پرون دي نه به سبا وي پر طالب هم دونه اعتماد پکار نه دی او نه هم پر پاکستان باندې پکار دی څه چې زموږ لپاره مهم دی چې موږ هر څه چې اوس لرو پر همدغه وضعیت چې وساتو زموږ لپاره لویه خبره ده یعنی انتقالي حکومت باید نه وي که چیرې طالب غواړي سوله وکړي که امریکا او طالب سوله سره کوي یو تړون خو به هده کال سره امضا کوي د افغانستان ولس خو په هغې کې شریک وي یو شی خو امضا کېږي دغه یو توافقنامه چې تاسې کوئ د هغې اجرایي بودن له کومه ځای څخه راځي دې ته تاسې په څه ډول کوئ چې هغه تطبیق کوي یو باډي یو اداره یو شی باید دقیقا خو د انتقالي حکومت له نومه ښکاري چې هغه حکومت ته انتقال کوي چې بیا هلته باډي سټرکچر او امضاګانې رامنځته شي سولي امضا د چا سره کېږي که نه همدا د راتلونکي نظام په چوکاټ کې بیا د یو تفاهم بین الافغاني چې انتخابات وسو او حکومت راځي دغه حکومت سره ځي تاسو ته نه بولئ مهمه نه ده چې له وسنۍ اشخاص سره د امضا سي راتلونکي انتخابات کې څو ګټي ولي زموږ د فارم مهم شي دی چې څه چې وس مر روان کړی دی دا د یو ډیر داسې حالت لپاره چې هیڅ تضمین موجود نه دی او هیڅ آینده معلومه نه ده چې څه کیږي بر کومه خوازي ډیر ګډوډي دی د هغه لپاره باید دغه وسنۍ وضعیت موږ ونه درو دا وضعیت دوام پیدا کړي هغه شی کراتلی مخ پرمختګ یې کاوه نتیجه ورکوه درسته در سره یوځای له دې نظریې سره څومره موافق یاستئ ځینې بیا برعکس نظریه لرو چې دلته یادونه کوو وایي چې طالبان له اوسني حکومت سره بالاخره لکه دوی یې چې وایي نه دي حاضر خبرې وکړي نو اړتیا د دې ده چې یو موقته اداره رامنځته شي ټول سره په یو منځ کښېني او بیا د راتلونکي نظام هغه مسله چې د دغه بحث تر ټولو غوښنه برخه همدا وه چې راتلونکي نظام به وي څنګه پرې بحث وشي په لومړی خو ډېره واضح ده چې طالبان له حکومت سره خبرې نه کوي نو بیا ورسره یو ځای ولي شي یعنې بیخي دا اصلا دا بحث بیخي هغه دی څنګه کېږدی دا د بحث وړ نه دی او د سولې لپاره یا سولې ته د ننوتو لپاره له شک پرته یو داسې حکومت یعنی امکان نه لري چې دا حکومت نه وي او سوله راشي امکان نه لري چې یو انتقالي حکومت زمینه برابره نه کړي یو اوږدمهالي حکومت او طالبان راشي چا سره کښېني اشرف غني سره کښېني هغه خو وایي زه در سره خبرې نه کوم ته بیا راولې د هغو تر مشرۍ لاندې کښېنوې زه فکر کوم دا یو هغه بحث دی لکه
ډیر زیات تخیلي دی، دا ډیر زیات عملی نه دی او دا امکان نه لري. پاتې شوه دا چې څنګه حکومت وي، څنګه ډول وي، څنګه مسایل وي. طالبان یوه خبره کوي چې که په دې ودرېږي عملي شي، دا زما په نظر ډیر منطقي بحث دی. وایي چې کله ټول افغانستان کې امن راغی، یو دغسې بې طرفه حکومت، دا بې طرفه حکومت په ټول افغانستان کې ریفرندم وکړي، خلکو جمهوریت غوښتل، امارات یې غوښتل، شاهي نظام یې غوښتل. هغه اندېښنه چې فیصل صاحب او ډېر نورې لري، وایي دا ده چې ولې موږ دغه ډول یو حالات رامنځته کړو چې ټکنۍ وي، هېڅ سي تضمین نه وي او هر وخت کېدلی شي وپاشل شي. نو خو اوس څه ډار شته چې نه به پاشل کېږي؟ دا اوسنی حالت صحیح دی، دا سم حالت دی. یعنی موږ که د سم حالت نه خراب ته ځو باید مخه ونیسو، مګر که موږ په بد حالت کې وو، په یو بل ځای کې د ښه والی چانس وي، ولې اندېښنه لرو؟ یا صحیح اندېښنه باید ولرو، ولې مخالف یو؟ یو دا بس. دویم بس، راځه هر شی خراب روان دي، هر څه بد روان دي. دا سولې معامله نه ده، خطرناکه ده، د پاکستان معامله ده، موږ پاکستان ته سپاري، یو بد تصویر دی. خو دا معامله چا روانه کړې؟ امریکایانو روانه کړې. راشي یو جرأت وکړي، یو غیرت وکړي، دا زموږ حکومت ودرېږي، ودې وایي چې امریکا دا معامله دې نه منم، موږ به څنګه ودرېږو؟ دا اساسي پوښتنه. فیصل صاحب، ستاسو نظر په دې اړه څه دی؟ واقعا که هر څه په داسې دي چې حکومت ته د داخلېدو زمینه دنه موجوده، که څه هم خلیلزاد وایي چې دوی دا هڅه کوي، یو له څلورو موارد دی. نور موارد هم شته، انتقالي حکومت هم د امریکا لخوا یو د یوې اجنډا په توګه لا هم په لیست کې شامله ده. نو تاسو څنګه ګورئ چې امریکا باندې به حکومت دغه ولري ډیپلوماټیک اثر رسوخ چې دوی ته ووایي چې تاسې دا کارونه مه کوئ، ولې کوئ او د چا په صلاحیت یې کوئ؟ دغه د خیال پلوونو موضوع یاده سوه، زه هم غواړم یو اشاره ورته وکړم. ډېر لنډ ځواب راکړئ، یوازې یوه دقه او لس ثانیې په دغو وخت کې به ووایم. زه هم دا به بېخي تر خیال پلو راخواته چې څوک فکر وکړي چې یو جوړ نظام دی موجود، حکومت دی موجود، یو ملت دی موجود، او امریکایان دي چې د یو تروریسټ ډلې پر ضد جنګېدل، تر اوسه یې مبارزه کول، نن د هغې سره توافق کوي، او یو لویه کتله چې دې خواته یو حکومت دی، مشروعیت لري، نظام دی، هغه دله فکر وباسي د طالب سره که امریکا سوله وکړي، ورسره ودی کوي، ولې که په هغه کې د افغانستان ګټې نه وي، زموږ اردو ولاړ دی، زموږ پولیس ولاړ دی، زموږ ملت ولاړ دی، زموږ حکومت ولاړ دی. خلک شته، د افغانستان حکومت دا مسله ډېره واضحه کړې ده، او دلته په دې کې حکومت ته ضرورت نشته. موږ ګرد اګه انسانان دلته پوهېږو، دا وضعیت وینو چې څه روان دي، طالب څونه جنایت کړی دی، څونه د افغانستان ګټې ورته مهمې دي، د امریکایي سره یې څونه دښمني او زما سره یې څونه دښمني ده. او نن څه تضمین وجود ځواب که ښه حالت یې زیم غواړم، د جنګ ټول ستړي یو، موږ غواړو چې ولاړ شو، د خپل وطنونه ووینو، وګرځېږو، سوله راسي. درې ورځې ورباندې کې موږ قوایدي صاحب یو جالبه خبره کوله چې زور خبرې کوي. د څه شي زور؟ په زور یې ما درته وویل، مرولس کاله یې وکړله، څونه یو یې ووژل سو، بل یې ووژل سو، بل یې ووژل سو، بل یې ووژل سو، ووژل سو. په کلو کلو باندې زندانونه د افغانستان په ډک دي، او خپل خلکو سره یې وحشت وکړلی. دنیا یې خرابه سو، آخرت یې خراب سو. د څه شي زور؟ دوی د شیش د افغانستان ګټې زمينه ډېر زیاته باندې کوو، کوم امریکایي نظام باندې بيخي پای ته رسېږي. پلونه ورانه وي د افغانستان یو جمله وایي، زه فقط یو جمله وایم. تاسو د امریکایي تاریخ وګورئ، له همداسې معاملو ډک دی. هغه په ملت هم معامله کوي، په حکومتو یې معامله کړې، خپل ټول نږدې خپل ټول خپل ټول نږدې متحدین، خپل ټول نږدې متحدین د دښمنانو پښو ته غورځولي، او هغوی ته یې ذلیل کړي. زموږ د امریکا د کور ودان د فیصل صاحب او ښاغلی وحیدی چې تشریف مراوړ، په همدې ځای کې د دغې روانې سولې بحث لومړی نیمای پای ته رسو. تر لږ ځنډ وروسته بیرته تم کیږو. د انتقالي حکومت پر هغو رپورټونو باندې چې د ځینو مراکزو لخوا ترلاسه کیږي، یو دا هغه اندېښنه ده چې ځینې فرصت او ځینې واقعا یو چلنج بولي. راسره تم شي. د سولې دویمې نیمایي ته ښه راغلاست، او پر دې تم کیږو چې د یو موقت یا انتقالي حکومت تشکیل په افغانستان کې د سولې د خبرو په دوام او یا پایله کې څه ډول کیدلی شي او شکل عمومي. په دې هکله د افغانستان د ستراتیژیکو مطالعاتو څیړنیز مرکز وروستۍ څیړنې کړي دي. دوی وایي چې په دې هکله لابیزم روان دی چې څه ډول کیدی شي په افغانستان کې یو موقت حکومت رامنځته شي، او په دې هکله نور موارد هم دوی په همدې څیړنیز رپورټ کې یاد کړي دي چې موږ غواړو په همدې خبرونه کې پرې تم شو، بحث پرې ولرو. راسره د بحث لپاره د همدغه مرکز څیړونکی ښاغلی عمر صدر موجود دی. آقای صدر، خیلی خوش آمدین، سپاسگزار هستیم دعوت ما را پذیرفتین. میایم در نخست در مورد تحقیقاتی که شما انجام دادین، به چی شکل فکر میکنین و به این نتیجه رسیدین که واقعا یک نقشه حکومت موقت در راه است؟ سپاسگزار هستم. سلام بر شما و سلام به بیننده‌های عزیز. پژوهش اخیری که ما انجام دادیم در رابطه به حل سیاسی مسئله منازع افغانستان است، و در این پژوهش حداقل چهار راهکار متفاوت را به خاطر حل سیاسی منازع
به تحلیل و بررسی گرفتیم. این چهار راهکار شامل اشتراک طالبا در انتخابات افغانستان، دوم مشارکت قدرت یا پاور شیرینگ با طالبا، سوم غیر متمرکز سازی نظام و چهارم توافق روی یک راهکار انتقالی که همو حکومت موقت است. حال بدون شک در یک نظام دموکراتیک آیدیال ترین و بهترین راهکار به خاطر تداوم نظام انجام انتخابات آزاد، سرتاسری و همگانی است. اما آنچنان که ما میبینیم در شرایط شکننده و کشورهایی که داخل منازعه هستند، بسا اوقات انتخابات معطوف و منتج به یک حل سیاسی جامع همشمول و همپذیر نمیشه. شما شاهد هستین که در انتخابات سال 2014 تقلب گسترده باعث فروپاشی سیاسی تقریبا در افغانستان شد و اکنون هم بنا به ای که اکثریت یک بخش اعظم قلمرو افغانستان زیر تاثیر جنگ است، انجام حکومت انتخابات بسیار عادلانه و آزاد تقریبا محتمل نیست. یک دومی که با در نظر داشت سرعتی که در مذاکرات بین طالبان و ایالات متحده آمریکا جریان دارد، حداقل تصور به این است که تا چند ماه دیگه ما شاهد آغاز مذاکرات بین دولت افغانستان یا حداقل یا به طور کل جناح‌های مختلف به شمول احزاب، جامعه مدنی و حکومت با طالبان باشیم. خب در این صورت لازم است که با بالای راهکارها سنجیده شود و به این بیاندیشیم که چگونه ممکن است طالبان را در یک حل سیاسی ما بیاریم. آیا طالبان آماده هستند که انتخابات را بپذیرند؟ در مقطع زمانی که تنها 4 تا 5 ماه به انتخابات مانده و شرایط عینی هم بر انتخابات آنچنان که می‌بینیم از اختیار حکومت افغانستان بیرون است و محتمل نیست، بدون شک طالبان هم به انتخابات تن در نمیتن. پس اگر در انتخابات تن در نمیتن، راه حل دیگر چی است؟ بیشترین جزئیات حالا بهتر از این که شما بگوین، گزارش را که آریانا نیوز از تحقیق شما تهیه کرده با بینندگان شریک میسازیم، بعد از آن هم بحث ما جریان دارد. د امریکایانو طالب استازو خبرې دوهې کې حساس پړاو ته رسېدلی دي. د یوې تازه څېړنې پایلې ښیي چې د سولې له هوکړې سره جوخت څلور غوروي په میز ایښي، له دې ډلې د ملي لنډمهال حکومت جوړېدل. تنها راهی که باقی میمانه ای است که جامعه جهانی از طریق احرام فشار که دارن ممکن است حکومت موقت را بالای جناح‌های مختلف به یک نحو بقبولانند. اما در این صورت آنچه که در این رساله آمده است مهم است که ما باید شرایط و آن چیزهایی که لازم است برای موفقیت یک اداره موقت بر طرف گذار بر سال او را ما باید در نظر داشته باشیم. د دې څېړنیزې غونډې ځینې ګډونوال وایي چې دا څېړنه له حکومته غواړي چې د سولې بهیر ته پراخ نظر ولري او دې لړۍ کې میم زرما ټول دمانه کړي. به خاطر که مهمترین نکته در موفقیت در پروسه سول این نیست که ما یک حکومت شله داشته باشیم که بخواهی که هر کار خودش بکنه. مرکزیت حکومت شرط نیست. تا با بحث داریم بحث آتش بس است. ما با طالبان آتش بس میخوایم. امکان رسیدن ما به سال به دلایل بسیار متعدد ناممکن است فعلا. ما شاید به سال نرسیم. اما با آتش بس باید برسیم. له طالبان سره د حکومت مرکچی پلاوه یو غړی وایي چې د سولې بهیر کې نړیوال سیمه ایز او کورنۍ رقابتونه د اندېښنې وړ دي. طالبان حاضر شود با چیزی به نام حکومت و یا با نظام سیاسی وارد مذاکره شود، خط چلیپا کشیده شده بر تمامی جنگ هایی که در مدت 20 چند سال گذشته به پیش برده. بنابراین خط سرخ طالبان است. دا محل طالبان و امریکایان په قطر کې په خبرو بوخت دی او حکومت وایي د یو پراخ بنسټه مرکچی پلاوی په ترکیب کار باندې ټول طالبانو سره خبرو ته تیار شي. خب آقای صدر، در گزارش بعضی از موارد بود، ولی جالبتر از آن که تذکر یافتین بود که شما خطوط سرخ را نیز مشخص کردین که یکی از آن جمله مشروعیت داشتن نظام فعلی یعنی جمهوری اسلامی افغانستان و ساختارهای حکومتی به همین شکل باید رئیس جمهور باشه و صلاحیت ها. بیشتر در این مورد بر ما بگوین، یعنی اگر شما فکر میکنین این خطوط سرخ است، پس طالبان در کجایش قرار داشته باشه به نظر شما؟ آیا در تحقیق به این مسئله اشاره شده؟ بله.
دو مسئله متفاوت است. یکی خطوط سرخ در حین مذاکرات یا آن چیزایی که ما قرار است مذاکره کنیم و یک چیزایی که قرار است مذاکره نکنیم است. اما یک مسئله دیگه است که چه شرایط یا خطوط سرخ برای به میان آمدن حکومت موقت وجود داره. در مسئله اول بدون شک آنچنانه که شما از دادخواهی های نهادهای جامعه مدنی، نهادهای بشری و شهروندهای افغانستان دنبال میکنین، سه مسئله به عنوان خطوط گسل بین طالبان و بقیه شهروندان افغانستان است. مسئله اول برابری و آزادی های مدنی که در قانون اساسی افغانستان تسجیل شده است. مسئله دوم برابری جنسیتی بین زن و مرد در برابر قانون است. بدون شک طالبا اکنون بیان می‌دارند که آماده هستند که حقوق زنان را در چارچوب شریعت اسلامی که تفسیری که اونا از شریعت اسلامی دارند، بدون شک یک تفسیری است از رویکردهای دیوبندی و سنتگرایانه. اما معطوف باید ملتفت باشیم که طالبا بر برابری جنسیتی بین زن و مرد احترام قائل نیستند. مسئله سوم هم نوعیت نظام در افغانستان است. نظام جمهوری که بر مبنای دموکراسی، نمایندگی و انتخابات استوار است، با ایده های ایدئولوژیک که از جانب گروه ایدئولوژیک طالبان مطرح میشه سر سازگاری نداره. یک نظام امارت با نظام جمهوری سر سازگاری نداره. این سه مسئله به عنوان خطوط گسل وجود داره، اما دو رویکرد متفاوت در رابطه با این سه خط قرمز وجود داره. یک رویکردی است که ما میتونیم در رابطه با طالبان بشینیم و مذاکره بکنیم و بالاخره اونا را اقناع بکنیم و قناعتشون را حاصل بکنیم. روی کرده دوم و رادیکالتر است که هیچ لازم نیست با طالبا بالای این مسائل که اونا برش احترام قائل نیستن مذاکره بکنیم، به خاطر که مسئله واضح است. طالبا آماده نیستن چنین چیزایی را بپذیرن. همو بر بگردم به مسئله حکومت موقت و دو شرط که شما میان روی حکومت موقت. ولی قبل از آن شما گفتین که بعضی از پیشنهادات تعیین پژوهش نیز داشتین به هر دو طرف، یعنی طرفای ایالات متحده آمریکا، حکومت افغانستان و امارات تحریک طالبان. در اینجا شما گفتین که اگر نظام جمهوری اسلامی باشه که انتخابات باشه و مسائل دیگه، و در این حال هم تایید کردین. پس ما میریم به یک حالتی که حالا تقریبا پیشرفتای صورت میگیره. در نهایت تعریف شما من حیث یک مرکز تحقیقاتی از طالب چی بوده؟ یعنی این اقناعی که شما اشاره دارین که میشه به طالبا ارائه شد و یا برشان به نحو قناعت داده شد در این مورد که بپذیرن دموکراسی را، از کجا شکل بگیره باید؟ خب مسئله اولی است که شناخت دقیق از طالبا متاسفانه وجود نداره. آن چیزی که ما در قطر در مذاکرات یک گروه چند نفری از طالبا را میبینیم، در حقیقت نماینده تمام جناها، قشرها و لایه های مختلف طالبان نمیتونه باشه. طالبان به عنوان یک گروه شورشی به شدت پیچیده، چند لایه و چند هویتی هستند. تلقی عمومی اکنونی است که ما میتونیم با طالبان، به خاطر از اینکه اونا آماده هستند بالای میز مذاکره ششتن با آمریکا کنار بیاییم. اما باید ملتفت باشیم که طالبان از سه چهار دسته متفاوت برخوردار هستند. یک بخش از اونها بدون شک عملگرا هستند، اونها به یک حل سیاسی پی بردن و ملتفت هستند. اما جناح دومی هم در طالبان وجود داره که اونها بیشتر ایدئولوژیک می اندیشند و بر حل سیاسی مسئله و منازع افغانستان هنوز آماده نشدند. بر از اونها پیروزی تمام عیار طالبان از راه غلبه نظامی و حاکمیت امارت اسلامی مطرح است. ولی ما یک چیز را در اینجا مشاهده کردیم و تجربه کردیم. آقای صدر در روزهای عید فطر سه روز در افغانستان آتش بس شد و از سوی طالبان نیز این آتش بس پامال نشد و نقص نشد. در این مورد چی میگین؟ حالا یک دست از یک امر است یا این یک نمونه خوبی نیست و شما فکر میکنین اگر احتمالاً طالبان بگه که ما میایم با نظام به هر شکل یک جای میشیم و جنگ ادامه پیدا بکنه که همون مسئله چند دستگی است؟ خب بدون شک من باور من این است که ما نمیتونیم که یک آتش بس را مشابه به یک توافق صلح دراز مدت بدانیم. آتش بس معمولاً به عنوان یک تکنیک جنگی هم به کار میره. طالبان را به شکل ماهرانه آتش بس را توافق کردن تا نشان بدن که اونا به شکل متحدانه عمل میکنن. اما آتش بس در حقیقت یک صلح پایدار نیست.
برای به میان آمدن است. ولی یک نمونه یا یک دریچه بود که ما به این نتیجه برسیم که دقیقاً در میسه روز یک فیر مرمی هم از سوی طالبا شلیک نشد به سوی قوای امنیتی افغانستان و یا کسی دیگر در افغانستان. پس این یک دستگی است یا چند دستگی، یا این شما دیگه یک گونه دیگه تعریف خب میکن. در مسئله آتش بس یک دستگی خود را طالبان نشان دادن، اما منظور ما این است که طالبان آتش بس را به عنوان یک تکنیک جنگی خب یک دسته هستند، شما به این فکر هستین. ولی در حالی که قبلا تذکر دادین که نگرانی شما این است که طالبان چند دسته است و نمیتونه کسانی که در دوحه نشستن به این نتیجه برسن که نمایندگی از همه طالبان خب میکنه. منظور ما این است زمانی که یک قرارداد صلح به عنوان یک امر نهایی امضا میشه، آیا تمام جناح‌های طالبان آماده هستند قرارداد صلح را بپذیرند؟ مسئله آتش بس را نمیتونیم با قرارداد صلح مشابه تلقی بکنیم. قرارداد صلح به این معنی است که تمام طرفین باید متارکه دراز مدت انجام بدن، سلاح خود را به زمین بگذارند و به نظام سیاسی که توافق میشه به او بپیوندند. آنچه که ما در تصور میکنیم است که بخش ایدئولوژیک طالبان که دقیق نمیدانیم که چند فیصد از طالبان را تشکیل میده، اما یک بدنه بزرگ از اینا به شمول شورشیانشان در زمین، اینا باورهای ایدئولوژیک را ترک نکردند. دوم این مسئله است که یک بخش از طالبان هم به اقتصاد جرمی تحت یک نام یا یک حرکت که حالا فعالیت دارند تا 17 سال و قبل از آن نیست. بدون شک، بدون شک. حالا میایم به امون سوژه و یافته های تحقیق شما که میگن احتمال شکلگیری یک حکومت موقت در جریان مذاکره صلح با طالبان نیز ممکن است. از کجا یافتین؟ یعنی چگونه به این نتیجه رسیدین در حالی که ما از دوحه جزئیات بیشتر نداریم؟ چگونه یافتین که این مورد بحث است و خیلی جدی است؟ خب آنچه که یافته های تحقیق نشان می دهد این است که اگر قرار باشه مذاکرات بین جناح‌های داخل افغانستان و طالبان شروع شود، بالاخره بالای یک مکانیزم که طالبان را در نظم سیاسی افغانستان و در روند سیاسی افغانستان مدغم بکنه باید بر از او توافق شود. این میکانیزم چی میتونه باشه؟ راهکار اولی است که تمام طرفین بر انتخابات توافق بکنند، و چون که انتخابات افغانستان خیلی نزدیک است ممکن نیست که در این مقطع زمانی طالبان بپذیرند که به انتخابات بپیوندند. پس راه حلی میمونه که انتخابات را باید شما چند مدت یا چند ماه به تعویق بندازین. در صورتی که انتخابات را به تعویق مندازین و موعد قانونی حکومت هم در ماه جوزا تمام میشه، پس راه حل چی است؟ بدون شک چند راه حل وجود داره. یکی است که مقامات برحال و سر اقتدار اونا به شکل یک جانبه موعد حکومت خود را تداوم بدن بر تا به زمان برگزاری انتخابات که محتملاً یک سال باشه یا بیشتر از او. این خود در حقیقت به معنی یک نوع حکومت موقت بر سر اقتدار است. مقامات حکومت بر حال حکومت موقت را تا یک سال دیگه تمدید میکنند. خب بدون شک طالبان چون این چیز را نمیپذیرند، به خاطر که مشروعیت رئیس جمهور کنونی و نظام کنونی را نمیپذیرند. راه حل دومی است که تمام طرفین تا برگزاری انتخابات به یک نوع حکومت موقت مشارکتی یا پاور شیرینگ انترم گورنمنت به یک توافق برسند. در اون صورت لازم است بپرسیم که چند جناح در افغانستان خواهان سهم در یک حکومت موقت مشارکتی خواهند بود، و اگر قرار باشد طالبان را هم در این سهم بتیم، این سهم چند فیصد و چگونه خواهد بود؟ آنچه که اکنون واضح است که رئیس جمهور اشرف غنی به شدت با حکومت موقت مخالف است، و بدون شک مخالفت ایشان هم بنا به دلایل منطقی است. یکی از دلایل منطقی است که حکومت موقت در صورتی که تمام شرایط و از او مهیا نباشه منتج به فروپاشی نظام سیاسی میشه، که ما در تاریخ شاهد از او بودیم. حکومت دکتر نجیب به فروپاشی مواجه شد و ما افغانستان شامل یک فاز جنگ داخلی شد. اما آنچه که مهم است این است که بر علاوه جناح‌های داخلی افغانستان، جناح‌های خارجی هم در این قضیه دخیل هستند، به ویژه ایالات متحده آمریکا که به عنوان حامی دولت افغانستان است و در عین زمان حامیانی که طالبان در منطقه دارند. از رویدادهای که اکنون جریان داره به این نتیجه آدم میتونه برسه که اگر آمریکایی ها واقعا به یک حل سیاسی پایبند باشن، حکومت افغانستان را شاید وادار بسازند که انتخابات را به تعویق بیندازن و بالا یک راهکار حکومت موقت به نتیجه برسن. در کل حالا مرکز مطالعات استراتژیک افغانستان به چی نتیجه رسیده؟ طرفدار هستین و در این مشوره میتین حکومت که باید بپذیره یک حکومت انتقالی را، یا نه این را من حیث یک چالش و یک مشکل میبینید؟
ایدئال ترین سناریو تداوم نظام دموکراتیک در افغانستان است و او از طریق انتخابات به میان میاد. اما متاسفانه انتخابات کمیسیون انتخابات از نگاه تکنیکی ظرفیت نداره، زمان محدود است. شما نمیتونید انتخابات را برگزار بکنید. پس راه حلی است که تمام جناح‌ها کوشش بکنیم که شرایط را که لازم است به خاطر تداوم نظام، ثبات نظام و جلوگیری از فروپاشی نظام به میان بیاریم. حال اگر قرار باشه، فرض محالی که ما بریم به طرف حکومت موقت، لازم است بدانیم چی شرایطه برای موافقت یک نظام حکومت موقت لازم است. شرط اول بر از او ایست که تمام طرفین مشروعیت دولت را باید به رسمیت بشناسن و زیر سوال نبرن. دولت به عنوان نظام به طور کل. دومین مسئله ایست که تمام ساختارهای دولت باید که پابرجا بانه. مثلا ارتش، پلیس، امنیت، قضا، اینا به فروپاشی مواجه نشن. حتی در صورت که ما توافق میکنیم به یک حکومت موقت بریم. سومین شرط ای است که تمام حامیان جناح‌های مختلف درگیر در منازعه، که منظور ما حامیانشان در منطقه و قدرت‌های بزرگ است، اونا برای یک حل سیاسی از طریق حکومت موقت کو منتج به انتخابات و تعدیل قانون اساسی از راه دموکراتیک شود، باید به او به توافق رسیده باشند. آیا سوال اساسی است آیا پاکستان، ایران، روسیه، هندوستان همشان طرفدار یک حکومت موقت هستند یا نه؟ در این صورت اگر یکی از این کشورها آماده پذیرفتن حکومت موقت نباشند، بدون شک به مخرب از این پروسه تبدیل میشن و پروسه به ناکامی مواجه میشن. چهارمین شرط برای ایجاد یک حکومت موقت داشتن یک شخص یا یک کرکتر فرا جناحی یا فرا قومی، فرا حزبی است که باید برای تمام گروه های مختلف در داخل افغانستان، طالبان، احزاب سیاسی، حکومت، برای از اونها قابل پذیرش باشه. حالا این اساس ترین سوالی است در مورد قضیه افغانستان و ما همیشه با این سوال روبرو میشیم. پس کی خواهد بود؟ آیا این چهره که شما میگین بدون شک یک چهره خیلی ایدیال است و بسیاری هم فکشن یا تخیلی است. پس کی باشه؟ حالا این یک چالش اساسی نیست که پیشنهاد میشه. بله. دو راهکار بر از این وجود داره. راهکار اولی است که همه جناح‌های مختلف بالای یک شخص غیر حزبی، تکنوکرات و غیر سیاسی به توافق برسند. شخصی که عضویت هیچ یک حزب نداشته باشه، در حکومت‌های قبلی کار نکرده باشه و تمام طرفین او را به عنوان یک شخص غیر قومگرا و افراطی دینی نباشه. حالا اساس‌ترین سوال هم اینجاست. در افغانستان ما شما آمدیم حدود 18 سال حالا و در این 18 سال همه یا شامل ساختار حکومت بود یا احزاب ساختن یا قبلا دارنده احزاب بودن. بعد از این حالا کی میمانه؟ یک کسی باید از بیرون ما بالاخره پارسل کنیم به افغانستان یا چی شکله؟ خب لازم است از تجربه کشورهای دیگه که در این عرصه گذشته تاریخ داشتن از اونا بیاموزیم. مثلا در کشورهایی که از نظام پارلمانی استفاده میکنن، در اونجا یک نظام حکومت سرپرست یا caretaker government میباشه. معمولا در این کشورها اداره نظام caretaker را یکی از قاضی القضات های مستعفیشان به عهده میگیرن. به خاطر قاضی القضات یک شخص سیاسی نیست، یک شخص حقوقی است و در میتونه که جانبداری سیاسی خود را جلوگیری بکنه. یکی از راهکارهایی است که بتانیم که از یک راهکار میتونه امی باشه. اما در این من نمیخوام که نام مشخص را پیشنهاد بکنم. خب ساختارم اگر باشه خیلی بهتر است. پیش قضاوتی خواهد بود، اما بدون شک ما در افغانستان شخصیت هایی را داریم که میتونن فراجناهی باشن. اما لازم است که دو شرط را فکر اگر در اینجا شک به وجود بیاید که گویا مشخصا این تحقیق و پژوهشی که شما انجام دادین برای یک فردی است که افغان است، در خارج از کشور است و میخواین اونا را در رأس اداره موقت بیارین و بعد از آن هم برشان راه باز شوه برای حکومت آینده افغانستان، این شک را چیگونه برطرف میکنه؟ خب شرط اساسی ده. شرط اساسی دیگه که من باید اشاره میکردم است که هر آن کسی که برای ریاست اداره حکومت موقت انتخاب میشه، او شخص و او گروهی که قرار است حکومت موقت را پیش ببرن، لازم است که اونا از هر نوع شرکت در حکومت و نظام بعدی که بعد از پس از انتخابات به میان میاد باید که جلوگیری بکنن. اونا تنها مدیریت انتقال منازعه را به طرف صلح
ادغام طالبان را در نظام و برگزاری یک مجلس مؤسسان برای تعدیل نظام بر تعدیل قانون اساسی و برگزاری انتخابات داشته باشند. زمانی که این ماموریت تمام میشه، تمام گروه تیمی که و گروهی که اداره موقت را مدیریت میکنه اونا باید استعفا بکنن و نباید که در حکومت بعدی خود را نامزد بکنن. آنچنان تجربه که ما در سال 1380 و 81 داشتیم، آقای کرزی به عنوان رئیس حکومت موقت انتخاب شد، اما متاسفانه این قاعده اساسی که شرط اساسی که در حکومت موقت است که باید رهبری حکومت موقت نباید در حکومت بعدی خود را نامزد میکرد، در زمان سالهای 1380 این مراعت نشد. خب حالا آخرین سوال ما در یک دقیقه پاسخ بفرمایید. از جامعه جهانی در رأس ایالات متحده آمریکا هم در این پژوهش و بالاخره حالا از طرف مرکز تحقیقات افغانستان مشوره است، خواستی است در این مورد که چون یک طرف خیلی مهم؟ خب بدون شک طرف مهم از قضیه و منازعه افغانستان دولت ایالات متحده آمریکا و سازمان ناتو است، اما تلاش ما در این پژوهش گردآوری دیدگاه ها و نظریات جناح‌های مختلف و در داخل افغانستان است. سپاسگزار هستیم آقای صدر، تشکر میکنیم تشریف آوردین و با ما سهم گرفتین. با همدیزه که دو سول بحث رانغارو لما التیام و تردید ما منندولیم.